ته سریه د ابو قتاده رضی الله عنه یو علاقې ته چې هغې ته ویل کېږي اضم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو قتاده ولیږو او د هغه سره یو څو مسلمانانو وي تاسو به اضم علاقې ته لاړ شئ په دوی کې دغه مو عبدالله بن ابي حضرت پکې مو کوم چې د تېر شوي غزا کې سریه کې غابه ته تللی یو سره یو کس و د ده ډېره ناشنا قصه ده محلم ابن جثامه ابن قیس محلم ورسره مو او دا اتم کالو د هجرت او د رمضان د میاشتې د اولنۍ ورځې وي نو دوی دغه اضم علاقې ته نږدې و چې یو کس په دوی باندې تېر شو د هغه نوم و عامر ابن الاضبط الاشجعي عامر په دوی باندې تېر شو په دې مسلمانانو باندې نو د دې عامر سره یو څو اوښانو او متیع د متاع لکه معمولي غونته کې سامان ورسره و موږ چې وایو سامانګې ووطب من لبن او لوښی ورسره و په هغې کې پی وې په هغې کې پی او غوړي او دا پکې و لږ غونته کې سامان یې راغسته و روان و د عامر نو د عامر چې په دې مسلمانانو باندې تېر شو نو سلام یې پرې واچو د مسلمانانو هغه سلام وي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته نو قوم یو بل ته وکتو ابو قتاده هم ټولو ته اشاره وکړو څه به ورته نه وایي ځکه چې په موږ باندې سلام واچو کیدای شي مسلمان یې خو دې محلم صبر ونه کړو او دغه عامر یې مړ کړو او خطرناکه خبره دا وه ولې یې مړ کړو لشیء کان بینه و بینه دې دواړو په منځ کې څه مسله پوښه وه نو دې راشه موقع ده نو هغه عامر یې هلته مړ کړو د هغه نه هغه څاروي م واخیستو هغه مال یې م راواخیستو کوم کار دپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی اقدام ته لېږلي هلته څوک دوی ته میلاو نه شو واپس رالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې خبر وکړو یا رسول الله محلم پکې دا کار کړی دې ته غوږ کېدی ښه نن سبا هر سړی راپاسي و مسلمانانو باندې د کفر فتوې لګوي هغه مسلمان چې اسلام یقیني معلوم دی هغه وجني پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محلم ته وی قتلته بعدما قال انی مسلم تا مړ کو د دې نه بعد چې هغه ته ته وایي زه مسلمان یم سلام یې باندې وانه چو وی انما قالها متعوذا یا رسول الله زموږ نه ځان پټو زموږ نه ځان بچ کو چې څه راته ونه وایي ځکه ما مړ کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل فهلا شققت عن بطنه فعلمت ما في قلبه تا وله ګورې دا سینه او خېټه سیري کړي و تا زړه لیدلی و په زړه کې دا وه نو هغه ورته جواب کې څه وایي ګوره وی یا رسول الله لو شققت بطنه لكنت اعلم ما في قلبه که ما وله دا خېټه او سینه شلولی م وی که نه نو همدقه خبره پکې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل فلا انت قبلت ما تکلم به ولا انت تعلم ما في قلبه هغه د باندې سلام واچو دغه هم نه مني چې زه مسلمان یم دا ته نه مني او نه د زړه نه خبرې تا څنګه دې مړ کړی وی استغفر لی یا رسول الله یا رسول الله ما دپاره بخانه وغواړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویې لا غفر الله لك الله دې د سره مه بخښه ګوره دومره غوسه ښه لا غفر الله لك الله دې د سره مه بخښه الله ایتونه نازل کړو په سورة النساء کې دي چې ای ایمان والو کله چې تاسو په سفر یئ او په تاسو څوک سلام واچوئ نو داسې مه چې لست مؤمنا ته مؤمن نه بلکې تحقیق کوئ فتبینوا کذلک کنتم من قبل تاسو هم مخکې دغه شان وئ الله تاسو له هدایت درکړو تاسو به داسې بې تحقیقه کارونه نه کوئ اووه ورځې بعد محلم مړ شو څو ورځې بعد اووه ورځې بعد محلم مړ شو وی کله چې خښ کو نو د قبر بیا راوویشتو بهر ته قبر نه اخیستو بیا په دویم پیر بیا خښ کو بیا د قبر راوویشتو بهر ته په دریم پیر بیا خښ کو بیا د قبر راوویشتو بهر ته نو بیا د دوو غرونو په منځ کې چې تنګ غونته کې ځای و په هغې کې یې سملو او له پاسه یې پې کاڼي کېښودو کاڼي وډ وډ کاڼي پې کېښودو پټ یې کړو او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه وی رسول الله
پلاني سره خو دا کار وشو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلي امام احمد بن حنبل دا ټوله قصه راوړې وی اما دا خبره یاده کوي دا ځمکه ګورې په دې ځمکه کې د ده نه غټ غټ شریان پراته دي. ښه نو دی ولې نه قبلو؟ وی اراد الله ان یجعله موعظة لکم، الله غواړي چې دا قصه ستاسو دپاره نصیحت وګرځي. لکی لا یقدم رجل منکم على قتل من يشهد ان لا اله الا الله، چې په تاسو کې سبا لګورې څوک هغه سړی مړ نه کړي څوک چې کلمه د لا اله الا الله وایي. یاد کړئ دا حدیث او دا واقع ویرسوي هغه نام نهادو مسلمانانو ته، او څوک ورته د جهاد نوم ورکوي او څوک ورته د غیرت نوم ورکوي او څوک وایي دا دیسې او دغه او رالګي مسلمانان وجني او څوک په انچه پوټ باندې او انچه باندې پوټ باندې او ځمکه معمولي ځمکه راولګي خپل مسلمانان وجني. دا واقع یاده کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا په دې وجه چې الله تاسو ته دا قصه یو عبرت ګرځوي. نو یو دا سړی دی چې د ځمکې راګذار کړی دی، یو بل کس که تاسو ته قصه یادوي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې شتي. انس بن مالک رضی الله عنه ذکر کړی دی یو نصرانی مسلمان شوی، سوره بقره سوره العمران هم یاد کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره به یې وحی هم لیکله. نو بیا نصرانی شو، مرتد شو، مرتد شوی. کله چې مړ شو او خښې کو نو ځمکې دقه شان راګذار کړی، بیا به دویم پیر بیا راګذار کړی، درې پیر یې هغه هم راګذار کړی. نو دا دوه کسان دي، یو دا دی دا نصرانی او دویم څوک دی؟ محلم ابن جثامه ابن قیس.